سار موږ به 9 بجې راغلي دي زيت 7 بجې دا واقعیا شوې ده بیا هغه نه صبح جازونه تل راتل هغه موږ له اجازه نه راکو بیا چې هغه کله پاتې شو ماښام شو بیا وي ست تاسو مرضي هغه کوي یو کس هغه چت کړو ست کسان پر کیو بیا هغه ست تاسو مرضي هغه کوي هغه نه بعد بیا موږ رالو بیا به خپل اپریشن موږ جاری کړو الحمدلله وو واړه کسان الله پاک راوخل او ټول خیر خیر سره الله پاک راوخل نن جديد واړو لکان کوم اپریشن سردار سوله شنگ زیرور سالو سن دوج نن کوم اپریشن سردار سوله په دومن پورا قوم ته قوم په دومن فخر گئی او زه خپل درم نه دوه واړو د وره یو یو لاګربو نه غدیلان هو دا یو بګیرا سټار سالوم دی کنه سټار سالا نن دا راتو کاګړو آدمی والے بے بس اس لیے ہوئے کہ جو بندے مستاثر تھے جو جولی میں تھے وہ کیا نام ہے وہ کریٹنف میں تھے تو انہوں نے مطلب وہ اپنے پٹھے نہیں باندھ رہے تھے انہوں نے بڑا کوشش ایک ایک گھنٹہ جو ہے نا انہوں نے بس پر جو ہے نا وہ کھڑا کر دیا تھا یہ ہیلی کاپٹر اس کے اوپر اور رسیاں بھی پینک کی تھی جو ان کا طریقہ کار ہوتا ہے لیکن انہوں نے اپنے آپ کو نہیں باندھنا تھا صرف ایک بندے نے کر لیا تو وہ نکل گیا باقی پھر وہ تو بیچارے بے بس ہو گئے کیونکہ وہ باندھنے نہیں تھا تو بیچارے بے بس ہو گئے